ما مخکم در طویلی وسم در طویل چی پا مونگ دا دوار و جهان و دا مبارک سردار دیر احسانات دی دا خو منه کن دیر ولی کاغی دنیا دا تشریف نوی را اوڑی نمونگ با کافر و ممکن دا او بیازه خو چی کل سوچ کو زمون پا دی وطن که دا کم مخ که خلق تیر شوی دی اغتول بود پرست مشرکان کم اغونده چی دا تای پا کی بود روزی دا جنگی دیر گور بودان پا کی روزی دارنگی مخ کلال شد اگر ازالو سر چکم دیره دی بوتان پکی روزی اقوا پا دقی که تخبیه که چکم دیره خلق لطی بوتان پکی روزی دی تنگی که دی پده چه خلق یو زیو لطی بوت پکی روزی پتا لگ دا دین معلومات که گی که زمون پده علاقه دا بوت پرسته یو دین تیر شوی دی مشرکانو دا بوتانو سجده بی کولی کانو تبی سجده کولی دا خو صحابه کرام آلل دلتا که دا صحاب بابا چکم قبر دی دا مشهور صحابی دی حضرت سنان ابن سلمہ رضی اللہ عنہ او دا یو کس ندی دا دیر صحابه کرام دی خود یو نم پکی مشهور دی و سر تابعین دیرال پد علاقه جهادون مقلد او دعوت اسلام و دا ایمان مچلو نو دیر خلق رب العالمین مسلمانان مقلد زمونگ استاسو نکون قر نکون چه کم مخ کی دی اگا اللہ دا صحابه دا وجی مسلمانان مقلد صحابه د نبی علیہ السلام دعوت دل تراوړو اغي مسلمانان شنو موږ ورپسې روسو زموږ د کشر کل مسلمانان دي نو دا د چا برکت شو دا د حضور پاک مبارک ک نبی علیہ السلام نه راغل او دا هغه صحابه دعوت او تبلیغ نه وکړي او دین نه وخور کړي موږ به هم بوتانو ته سجده کولې نو په موږ رونو د حضور پاک ډیر احسانات دي یو خود محبت نه خبرې دی د خلې محبت ته چې زما مینه ده زما مینه ده زما مینه ده د نبی علیہ السلام تابعداری وکوي الله ای زمونږ د حضور پاک مبارک تابعداری نصیب کړي او دویم بس کوي په موږ احسانات دې ډیر زیات نو درود شریف به وایي د درود شریف ډیر زیات فضایل دي ما چې کوم حدیث درته ولستو نبی علیہ السلام فرمایي ان اول الناس بي يوم القيامه اكثرهم علي صلاه واذا قيامت پرز دیر نزدې به ما ته هغه څوک چې په دنیا کې په ما درود شریف ډیر ویلي او صحابه ته یو ځل درود ترغیب ورکاو وی درود شریف وایه وی زما د مرګ نه پسې موایه وی سیف ته خو به خورې شوې ته به زموږ درود اوري وإن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء وإلا فزمك لبيغمبر ده وخي خوراك حرام كري زمك لبيغمبر غوخ نخري فنبي الله حي يرزق ده الله بيغمبر في قبر كي جمدي بروتي ورد قرط ملابي يو بالحديث پاك كرازي إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني عن أمتي السلام وإذا الله فرشتي دي پدا مقدس مكا چكر لگي او چه سو کم زی درود شریف وی نو اغا درود مال را رسی او یو بل حدیث کرا زی من سوالا علی عند قبری سمعته چه سو دما دا قبر خواکی پا ما درود شریف وی زی اورا و من سوالا علی نائیا او چه سو که لری وی ابلغته ما تا دا فرشتو پا ذریع اغا درود شریف را رسی گی یو صحابی فرمای وی نبی علیہ السلام یو ذل یو باخ کی پا منزو اللہ رسی وی چه سجده اکلا وی ډیره زیاده اگده سجده اکلا وی ما وی گنی وفات شو دون اگده سجده اکلا وی چه سر مبارکی روچت که وی زوار علم وی ما تاوی ولی غم جنه وی ما چه سیب تاسو را سجده اگده اکلا نو ما وی گنی وفات شو وی نا دا خو جبریل علیه السلام را ده او ما لیو خوش خبری را اکلا نو دا اگه خوش خبری پا شکریه که می دا دون اگده سجده اکلا وی سیب سا خوش خبری را در کلا وی جبریل علیہ السلام را تاوی چی اللہ را لے گلے من چی سوک پتا یو دل درود شریف وی زبا پی لس رحمتو نور لے گم لس بے گناہو نماف کوم لس بے درجی بلندو او یہ ور تپوس تیو کا جبریل تا اللہ وی چی تپوس دما دا محبوب نو کا چی اس خوشحال شوی که نشوی رضی تا خوشحال شوی وی ما وی چی او رضی تا اللہ خوشحال شو دا درود شریف برکت زمان دی درود شریف یو کتاب یو عالم لکلی دلائل الخیرات ورته ټول درود شریف د هر روز ځان ځان لحزب دی دی لکلی دا کتاب مانا درود شریف ولی و لکلو وی یو ځل پلار روانو وی اوبو تا می ضرورت شو
وچ میو قتل پیو زنگل کے اوبنشت او یو کویل ور اکویل ور گور قپنشت کل یو خوا گورم کل بل خوا چتا بور قرا پیدا کم وی یو ماشو مجینے وگڑ چیلے سر ولی ما توی کاکا سکے ایمی چی بچی او بگورم وی دی کوی کی دیکن ایمی چی بچی کوی کی او ما تو کاری خو بور قنشتا چی او با پی رو باسم وی ما توی کاکاو بدل رو باسم سر ما وی چی را دی جنه دا گرد چیلی سر اینو اکثر دی سر دا لوخی موخی می رو با سکن وی دا ما شو مرالو دا کوی دی غال تو دره دلا او سک الفاظ دیو یو چو فکره پا کوی که وی دا کوی و بسر لرالی که کس که وی لگیا شو با بمی موز کلی او قودست بی مکر وی بیس الفاظ دوی او چو فکره وی که دا کوی و با واپس پل دیل لاری وی ما شو ما مکلا که دا مطاونی وچه پیره کسی چل دیو یو تکی دیو یو بسر لرالی اور بل ٹکی دی وہ بلان دے لارے دا دے سووے وے کاکا دا خو ما دا استاد نے اٹکی زدہ کرے اور چے کم کار کے دا ما ضرورت پیخ شی دا اگر ٹکی ویم اللہ میں اگر ضرورت پورا کرے ڈوڑے نی اگر ٹکی ویم اللہ ڈوڑے رکھ بیماری اگر ٹکی ویم اللہ میں جوڑا کی بل سے ضرورت می اگر ٹکی ویم دا سو بوت آجت شو اٹکی میں وی او بسار لارانے او چې بیا ضرورت می پورا شو اٹکه می وی هغه او بس وی خل لاړ دا سټه کې دی بچي وی دا درود شریف ویم په نبی علیہ السلام دا درود شریف برکت یو حدیث پاک کې راځي چې کله د قیامت ورځ شي وی او سړی به جهنم ته روان کړي وی آدم علیہ السلام ملکه دا کجوري دا پانی پشان شنه جامع چولی اواز بو کیا احمدو دا پیغمبر علیہ السلام بلنم احمد دے صلی اللہ علیہ وسلم ستا یا امتی جہنم تروان کرد راشا کی امداد ایک کولش نو نبی علیہ السلام باغا فرشتو تا آوازو کی وی دی ادر ویدا سالے دا دما سر سے نیکے پاتی دی دوبارہ والے حساب کتاب کو اب فرشتے بین ادر نبی علیہ السلام بہتا بیا آوازو کی بیا بین ادر بیا با آوازو کی غیبے بیا ادر اخیر ہے کہ یو فرشتہ بہتا مخا آوالی وی تا باندھے چی کم قرآن نازل دے اگی کے ندی راغلے چی علیہا ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون پا جہنم دا سے فرشتے مقرر دی چی اگی سخت دل دی پا چی ازلان نرمے گی او چی اللہ و تصوی دا اگی تابیداری کئی دا اللہ نا فرمانی نا کئی نو منگ تقو اللہ حکمو کچی جہنم تے غردوے منگ روان کرے اس کا تو اوید روا منگ تا اللہ ویلی دی چی روانے کا منگے نشود رولی تا اللہ تو وای چی منگ تا وین واپس بیک نبی علیہ السلام با فوراً اللہ تا رجوع کیا اللہ زمان رضی و امتی سے نیکے ماں سر پاتی شوی دی دی را واپس کچی بیا والے نیکے ہوتا جو گورو رونو دا اللہ نا گوری یو شیپ پٹ نلے خدا رضی نیکے قدر خکار رکھے اللہ با فرشتو تا وہ جدا سر را واپس کے چی را واپس ہی کی بیا بولے نیکے و بدے یو تلی یو چابلی کی بل چابلی کی بولا واچ وی حضور پاک مبارک فرمائی ما سره بدق دے یو کاغذی پر دے پدی لستونی کی اب راو باسی او پاغ نیکو کی بے والا واچ مخ کے نیکے سپکے وے اس بے نیکے درنیش چی نیکے سنگ درنیش وے دا سری را منڈ کی او نبی علیہ السلام لپک پو او پلاسون اخ کلول شروع کی تسو کی دا اللہ بندہ تا خود دلوی غم اخلاص کرم لکه وقتی پا ما دا جهنم اعلان شوی او دا جنت اعلانو شو چی فلان که دا جنت تزی صحیح سو لوی مصیبت نده بچ کلم جهنم نده بچ کلم او دا دا سشی واچو دا پوٹے نیک کاغذ زما پنے کو که چی نیکی امید رانے شو نبی علیہ السلام بوتا فرمائی دستا پیغمبر اگا پیغمبر چی دی لی دنو مو پا ما دی ایمان روڑے زما روڑو یو ذل نبی علیہ السلام مبارک ارمانو کو یا ارمان کا ما خپل رونا اولی دلے کم اخپل رونا اولی دے ارمان صحابہ و توی ولی مونگ دے رونا نہیں اسا ولی ارمان کے وی نام تم اصحابی وی تا تو خود امان مرگری ہے رونا میں اغا خلق دے کہ زمان روز تو برازی زب علی دے نیم او پا ما با ایمان روڑی نو مونگ تے ولی اخپل رونا وی لے نو باہر کے وی تزستا پیغمبر ہے اغا پیغمبر چی تازلی دے نوم او پا ما دی ایمان روڑے دے او دا پرچہ چی دا لما پنے کو کے واچولا نو دا اغا درود شریفو چی تابا پا ماوی دیر وزی لما دل سات لی دا را درود شریف فضیلت موان زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ دے فضائل درود کی لیکن دی وی او سارے پا قافلہ کی تا حج دروانو
زوی موسره دی وی دا سړی بیمار شو چې بیمار شو زوی ولا خدمت وکړه د تلو نو نو قافله تلاړه چې قافله تلاړه دا پلارې مړ شو چې څنګه مړ شو نو ده پې غریب سادر واچو په پردي وطن کې د سفر په لاره غریب مړ شو نو اوس په دې سوچ کې دی چې څوک راغونډ کړم د دې کلي خوشا خلک چې ما سره دا پلار سنبال کړي قبر وکنئ کفن دفن او دارنګې جنازه ځکه دا خو پردی وطن دی خپل وطن ته یې واپس نه شم وړی وی دې درمیان کې د سادر اوچت کړه د هغه پلار د مخ نه چې د پلار دې مخ ته یې وکتل د هغه شکل بدل شوی و ډېر بد شکله تک تور شکل دې غریب د ډېر هیبت نه شاته پرېوت بې هوشه شو خدای دا سوچ دې خلکو ته به سوی به ځکه خلک کې راځي دې به لمبول غواړي دله به کفن ورکول غواړي دې به په قبر کې ښکته کول غواړي دا خلک به څه وایي چې دې سړي ته وګوره او دې شکل ته وګوره او دې مخ ته وګوره دا پسې شوي دي د ډېر غم نه غریب په بې هوشۍ کې پرېوت چې څنګه دې بې هوشه شو نو څه ویني چې په سپینو جامو کې خشته ښکلې خلک را روان دي یو کس دې مخ کې دی هغه ډېر خشته ښکلې شکل دی وی چې راغی هغه چې ته کوم مخ کې دی نو دې خو اوس بې هوشه دی وی څه شو پلار دی مې چې صاحب دغه دی وی لرې کاته سادر وی سادر مې ته لر کړو اوس زه په بې هوشۍ کې دا خوبی نه وی دغه انسان زما د پلار په مخ باندې لاس راښ کړو وی چې ریښ کړه نو د پلار مې ډېر خشته او ډېر مزیدار او ښکلی شو شکل یې برابر شو وی ما ورمنډه کړو په خوب کې ویم تاسو څوک کې جی زما پلار سره خو تاسو ډېر احسان وکړه او زم تاسو د رسوایۍ نه بچ کړم وی زه ستا پیغمبر یم نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیبا دا تاسو خو موږ سره ډېر احسان وکړه وی ستا د پلار به روزانه درود شریف وي او ماته به رارسېدل ځکه یو حدیث پاک کې راځي د طبراني شریف حدیث دی چې څوک هم په نبی علیه السلام درود شریف ووایي نو هغه فرشته چې یو سي نبی علیه السلام مبارک ته داسې وایي دا الله رسول فلان کی د فلان کی زوی نن پتا دومره درود شریف ویلی نو دا درود شریف د برکت نستا او ستا د پلار نوم د پیغمبر علیه السلام مخکې غشتلې کیږي دا څومره لویه خبره نو روزانه به فرشتو ستا د پلار درود شریف مال را رسول وی نن هغه درود شریف را ونه رسېده نو ما تپوسو کړی یو فرشتې نه چیرې یو صالحو د فلان کی علاقې اغه به روزانه درود به اورات للبا نری درود شریف پر اونرا سیدل چې دا ولی وی اغه فرشتي راته وی چې سه بغه خو وفات شویل او تا تر ډیر محتاج دی ما ته سنگ محتاج دی وی ډیر ګناګار او صرف د درود شریف به وی نو ډیر ګناګار نو دا غه الله دا شکل بدل کړی تا ته محتاج دی کې امداد وسره کول شي نو زراغ لم نو ما وسره امداد وکړ چې دی له هوښ نه پاسید او د پلار د سر نه صادر لرکو نو د پلار مخې خشته شویو دا غینا زیاد خوشنما و مزه در رانا گانه کول دارون و درود شریف برکت او که نیوزل حضور پاک او حدیث کرا دی وی نبی علیہ السلام مبارک پا منبر باندې خپا کی خود وی آمین وی وی پا دوی ما پاولا خپا کی خودا وی بی آمین وی وی پا بلا پاولا خپا کی خودا وی بی آمین وی نو صحابو تی تا پوسو کو وی سیب دا آمین دی پسو وی اگر دری خبری دیو پکی دادا وی جبریل علیہ السلام مال را او ما تے دا سی وی چی ستانم یو زی کی واقش تلی شی او سو قربان درود شریف او نوی نو اللہ دے اگر انسان حلاک کی نو ماوی آمین نرونو دا دین مسئلہ دا سی دا چی پا کم مجلس کی دا پیغمبر علیہ السلام نم واقش تلی کی گی نم محمد دی او احمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ پل نمون دی یو ورلہ مور خیر یو نکو نو دی یو زل درود شریف ویل وربان دی واجب دی یو زل او که یو مجلس کے بار بار نو مغشت لکی گی نو یو زل واجب دی او که دوبارہ در بارہ وی نو مستحب دی او که دا پیغمبر علیہ السلام صفت سوکو وی لکا رسول اللہ وی نبی اللہ وی حضور پاک وی نو درود شریف ویل واجب ندی خو مستحب دی گناہ پکی نشتا ثواب پکی دیر بعض خلق یو خبر مشورہ کرده دی پروانا با درود شریف نوی بیو دسا با درود شریف نوی دا طول غلط خبری دی
ٹھیک تھا ادب دا دے کہ سڑے دے پودس کی وی او سڑے دے قبلے تمخ کی نو ادب و احترام خشے دے لیکن دا درود نہ خلق ما منے کوا باج وقت دا سڑے دس یو باج وقت بنی نو والی پابندی پہ لگے سو بناس تا کولی چھ سو بنے شکولے پناس تم درود شریف جیز دی پا ولالم جیز دی پا گردے دو کم جیز دی کہ او دس تیویو کنی ویلے شے دا اللہ قرآن بے او دس ویلے شے تلاوت اکولے شے دا اللہ دا قرآن قرآن شریف لبا گوتے نوڑے او بے او دس تلاوت اکولے شے دا قرنگ درود شریف ام ویلے شے نو درود شریف پچا بندہ ویما کسو قولالی روانی یا یوزے کی ملاستی پروتی درود شریف ویلے شے یو حدیث پاک کی راضی یو صحابی دعا ہوئے او نیتی مخ کی درود ہوئے نرستو یو بل صحابی راغے اگل اول دا اللہ حمد ہوئے بے درود شریف ہوئے بے دعا اکلا دا غینا پس نبی علیہ السلام آواز ورکو بے رستو مر پس درود شریف ہوایا دا دعا بدا اللہ قبول کی نو دا دعا نا مخ کی دا اللہ حمد او درود شریف او دا دعا نا رستو چی سوک درود شریف ہوئے نو پروردگار دعا قبل ہے مثال دا درود شریف رونو دا دے لکہ یو سڑی بیٹری دیوال تا ہونی سی نو دا دیوال پا بیٹ رہے سو خدا آگے گا آکا سورانا دا پا دی مخ واپس را پرو دی فیدے دیتا رسی دا قرنگی رونو دا درود شریف فیدا دا انسان تا پا خپل رسی سمرا چی درود شریف وے نو فیدا بیتا تا رسی او زخو اکثر دا یو خبر اکم زویم دا درود شریف دا دی نغٹا فیدا بل نشتا ثوابونا خو پکی دیر دے پا پیو دے پریدو چی ستا استا دا پلار نم دا پیغمبر علیہ السلام مخ کے غشت لکی قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی ان اللہ و ملائکتہ یسولون علی النبی گورا دا یو پیغمبر متعلق دا سی ندی را غلی چی زم دا سی کو موتا سم دا سی اوکے او دا حضور پاک متعلق را غلی وی اللہ دا اللہ فرشتے دا دعا دا طول پا نبی علیہ السلام درود ہوئے یا ایوہ الذین آمنو اے دا ایمان خاوندانو صلوا علیہ وسلم تسلیما وی تاسم پی درود شریف ہوا یو سلام پی واچر نو اللہ پی درود وی دا اللہ درود سلی برکتون نازلول دی او دا فرشتو دریس درود سلی اغی ولا اللہ نا خیر غوری او دا مسلمان درود سلی دا مطلب دا چی اللہ رحمت پی نازل کی خدای برکتون پی نازل کی دا منزل پس دا بانگ پس چی دا دعا بھی لکھے گی اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت نبی علیہ السلام فرمائے کہ سو دا بانگ پس وی دا دے سلی سفارش دا قیامت پر اتوما واجب دے خام خواہ سفارش پکو درونو مادر توی چی پا مونگ دا حضور پاک مبارک دیر روی احسان دے خدای پاک دے مونگ دا شکری توفیق رہے یو بدا اگوی پا نقش قدم زو او عمل بپے کو او دویم درود شریف دے روائے زناناو تا موائے چی درود شریف وی زنانا پا عمل کی تکلائی خودین و در رسول پکر او پخپلم درود شریف وائے مونگ دا خلے پا دا غیبت ستڑک لے سوک دا یو بدا و سوک دا بل بل گنام گناو گٹلا مسلمانان سر اختلاف پیدا شو دشمنی پی دشمنی جوڑا شو نولی دا خلے بیزای پا غیبت او پا کنزل او پا چغلے استعمالے دا اللہ دا نبی علیہ السلام درود شریف وائے نو بیزای خبر کول بیزای گپ شپ لگول او غیبت کول او دبل بد ویل او خپل خویل دا دے پدے دا حضور پاک درود شریف ہوا ہے پدے با اللہ دا تعالی ریل لوی خیر در کی اور ریل لوی برکت پدل رب العالمین در کی دو کہ چاہے اللہ تعالی زمون پا جبا دا خپل محبوب حبیب درود جاری کی او زمون پا جبا اللہ ذکر جاری کی او خدای پاک زمون دا جبا دا غیبت نو دا چغلو دا حسدونو او دا کنزلو نو محفوظ ساتھ رب العالمین من پا آخرت کی دا حضور پاک مبارک مرگری کی اللہ دا غید مبارک لاس دا حوزی کا اسر و بمنصیب کی دا غید جنڈی لادم جنت تبوت لگی وی اوزل لیلہ تا پتاو لگی دا چی مجنون را گلی دی دا دی مجنون دا خپل نم نو خو مجنون لیوانی تا وی دی دا لیلہ پا دی عشق و پا محبت کی لیوانی و چاور تاوی او مجنون را گلی دی اوستاد دی کور نبار پا دی سہرا زنگل کی دیر دی مجنون با دا لیلا دا کسوس پیخ کلول وی پدی دا ما دا لیلا سترگی لگی دلی دی نو چاواتوی میو مجنون را غلی دی لیوانی غندی سڑی دی
او استاد دې کور نه بار چې دا کم میدان دې صحرا ده په دې کې ډیر ده نو دې دا ګمانو کو چې دا اقزما مجنون لیونه حالانکه دو کسانو یو د دې غم مجنونو د دیوالې و اونې تور دې دروازو ته نه غنی بار نه ګوري دې دیوالونو ته او یو بل نه پي عاشق د دې لاله په رحم راغې په دې مجنون باندې نو چې چیلې اوله شل نو خپل غلام له ورک له ورشه دا مجنون له یوس ځکه غریب نه ډوډۍ شته او نو بشته او نه څه بل څه شته او پروت ته اوس لیوانې دی هغه نوکر خطا شو هغه هغه چې کوم هغه بېکاره سړی ناست و هسې هغه د عشق مجنون د خولې مجنونو هغه پی هغه له یوړل هغه هغه پی اوس کله هغه اصلي شی سړی یې پرېښود روزانه به د لیلا ولا جام پی ورکول او هغه چې کوم پی ورته دېره هغه به هغه پی څکل هغه بل خوار اسې پروت و دېره هغه اصلي مجنون دا لیلا دې غلام ته وایي هلکه وایي په دې سړي خو موږ بلا پی وڅکل ورېږه یو امتحان پرې کوم وایي نن دا جام تش یوسا او ورته ووایه چې لیلا وینه غوښتې ده نو دا جام کې د وینې ډکه نو پته به ولګي چې دا مجنون دی ما سره مینه شته او که زما دا خبره ونه منله او دا جام واپس راغې نو دا بیا هسې بېکاره شی دی چې هغه مجازي عاشق له هغه مجنون له هغه پیاله یې وړه او ورته وایي نن خو دې پی راونه لړ لومبې د پیو تپوس وایي نن نن خو لیلا وینه غواړي چې وینه غواړي به سړی اوس کله یو خوا ګوري کله بل خوا ګوري وایي د څه وینه غواړي وایي ستا وینه غواړي که نه ځکه ته مجنون یې او لیلا ته پروت یې او هغې سره دې مینه ده او اوس به پته ولګي چې زما خبره منې که نه منې وینه یې غوښتې ده وایي هغه وینې ولا هغه دې ناست دی که پی مې دې راوړي خو راکه زه به اوس کوم وینې والا زه نه یم سړی دې خطا کړی دی هغه هغه دې شاته ناست دی او واقعي اصلي سړی مې جوړ پرېښی دی غلام هغه له ورغی چې ورغی هغې غریب ته خو یې ګوډ پی مخکې نه دی پی خو دې بلاس کړي دي دې مجازس کړي دي هغه حقیقي سړی خو پاتې دی ورته وایي لیلا رالېږلې وینې په کار ده وایي ښا وایي او ورمنډه یې کړې وه د اونې نه یو غره راماته کړه نو د وجود یوه شی واله د هغې نه یې وینه راوویسته یاره وایي هسې نه ده لیلا دا وینه نه په کار د بل ځای وینه یې په کار وي نو بله شی واله د هغې نه یې وینه راوویسته یاره هسې نه ده لیلا مې دا وینه نه په کار او د خپې وینه یې په کار وي هغې له ټک ورکړه د هغې نه یې وینه راوویسته یاره کیدای شي د ما د مخ وینه یې په کار وي دې نه یې په کار نو مخ نه یې راوویسته د ټول وجود د لږې لږې سې نه یې وینه راجمع کړه او جام یې ولا ډک کړه وایي ها دا زما لیلا له یوست زما وینه یې په کار ده ایو د پایو مجنونو پایو تناستو اول د وینې ورکولو والا مجنون عاشقو ا د پایو نو هغه وی ز خپل وینې د لیلا نه قربانو نو مون به د پایو مجنونان د نبی رسول الله نه جوړیږو مون به کم مجنونان جوړیږو وینې ورکولو والا